بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دير لسما وحدة الحوار الثاني. انظر واستمع وأعد. دلتا المسافر أو الضابط پښتو کې ورته ضابط وایي کنه، حتما کوم نظامی چارواکی دی، امنیتي چارواکی دی چې هغه پاسپورټونه چک کوي. نو مسافر ورته وایي السلام علیکم، الضابط ورته وایي وعلیکم السلام، اهلا وسهلا. اهلا وسهلا د دې لپاره استعمالیږي. دې کې غټه فلسفه ده. د همدې العربیة بین یدیک اوله ویډیو ده که دومه ویډیو اهلا وسهلا چې دی هلته مې ښه مکمل تشریح کړی دی، خو مفهوم او په لنډو ټکو کې معنا همدا ده چې ستړی مشې، په خیر راغلې، خوښ راغلې. جواز السفر دا یو پوښتنه غوندې ده. نو پاسپورټ لکه موږ چاته لاس ونیسو پاسپورټ یعنی پاسپورټ راکه، من فضلک د مهربانۍ له مخې، من فضلک د اخر کې چې کاف الخطاب دی او کوي نو نارینه لپاره، من فضلکی د ښځینه لپاره، نو مسافر حتما نارینه دی. ورته وایي د مهربانۍ له مخې پاسپورټ دې راکه. مسافر ورته دلته اوس څه وایي؟ هذا هو جواز السفر. هذا هو داسې لږ به بعضې نقطو ته هم پکې اشاره کوو، لکه کاف الخطاب که چېرته کوي نو د مذکر لپاره د اخر کې، که مذکر لپاره د نارینه، او که کی وی لکه جوازکه نو نارینه دی، جوازکی نو بیا ښځینه یا مؤنث اسم لپاره استعمالیږي. المسافر ورته وایي هذا هو، سره دې چې دا بار تکرار شوی دی خو بس د لږ اضافي شرحې سره، هذا د مذکر لپاره دی لکه دا نارینه‌یي اسم دی، او هذه د مؤنث لپاره استعمالیږي. نو هذا جواز السفر. هذا هو، دلته اوس هو لفظ دی، هو د مذکر لپاره او هي د مؤنث لپاره استعمالیږي. دلته هو وی هغه او هي هغې، خو دلته اصلا د جواز السفر یا پاسپورټ چې دی په عربي ژبه کې مذکر دی، نو ځکه د هو لفظ راغلی دی. هذا هو جواز السفر، دا دی پاسپورټ دا دی. الضابط ورته څه وایي؟ هل انت مالیزی؟ مالیزیا یو ملک دی او هغه کس چې د مالیزیا وي مالیزی. هل انت مالیزی؟ آیا ته مالیزیایي کس یې؟ المسافر ورته وایي لا انا کشمیری، زه کشمیری یم. الضابط بیا ورته وایي هل انت قادم للعمل؟ هل آیا انت ته قادم للعمل د کار لپاره راغلی یې، د کار لپاره را روان یې، د کار لپاره راتلونکی یې، دا ټول الفاظ دي. یا هغه حالت سره بعضې جملې ښه فیصله کېدلی شي. هل انت قادم للعمل؟ کار لپاره راغلی؟ مسافر ورته وایي لا نه، انا قادم للزیارة والعمرة. الزیاره پښتو کې ګورئ زیارت وایي کنه، بعضې خلک زیارتونو ته ځي، زیارتونه ګوري، د قبر زیارت، حتی د خپلو خپلوانو زیارت. خو دلته للزیارت الف او لام چې دی یو څه، یو نوم، یو صفت معرفه کوي. د دې مثال داسې دی، الف لام چې په کوم حرف داخل شي، مثلا قلمون یا قلمن، قلمون، قلمین، چېرته پېښ دی؟ قلمون به لږ غټ کړو. د عربي ژبې قاعده دا ده القلم. دواړه په یو حالت کې کله هم امکان نه لري چې یو ځای شي، داسې هیڅ امکان نه لري چې القلمون. الف لام چې چېرته راځي هلته به تنوین نه راځي یا القلمن. الف او لام چې چېرته راځي
نو هلته بیا تنوین نه راځي، او تنوین چې چېرته راځي هلته الف لام. اوس دا الف لام په عربي کې کوي څه؟ د الف لام کار داسې وړوکی کار نه دی، دا ډېر غټ کار کوي په عربي ژبه کې. الف لام چې دی موږ سره یو چې رانه هېر نشي، یو نکره ده یو معرفه ده، دا موږ سره نکره معرفه کوي. قلم هیڅ نه معلومیږي، په نړۍ کې میلیونها قلمونه دي، کوم قلم خو هیڅ پته نه لګیږي، هیڅ اندازه نه لګیږي چې زه کوم قلم خیم. خو القلم مې چې ویل په خبرو کې، نو مطلب دلته دا دی چې هغه قلم چې موږ او تاسو د هغې په هکله بحث کوو. کېدای شي موږ بحث د تور قلم کوو، نو القلم وایو، نو مطلب ترې هماغه تور قلم دی موږ چې بحث کوو. یا مثال په ډول ما ورته لګیا یو، وایو چې ما سره چې کوم قلم و، نو زه القلم ورته استعمالوم چې القلم الذي كان معي، القلم الذي كان معي. یا أين القلم، دلته چې أين القلم ما ویلې، نو مطلب هماغه قلم، زما پوښتنه ده چې هغه قلم چیرته دی، یعنې هماغه قلم چې ما ورته د هغې په هکله بحث کړی پوهېږو. نو الف لام په عربي ژبه کې نکره معرفي کوي. نو دلته الف للزیاره مطلب دلته چې څوک زیارت ته راځي، ملاقات ته راځي، بل څه ته خو نه وي، خو د مکې او مدینې زیارت ته راځي، والعمرة او عمرې ته راغلی دی دا مسافر. الضابط ورته وایي کم یوما ستقیم هنا، ستقیم یعنې دلته چې پاتې کېږي، اقامه کوي. کم یوما، کم څو، څومره، یوما ورځې، ستقیم هنا څو ورځې دلته پاتې کېږي. 3 أسابيع تقریبا، 3 هفتې تقریبا. الضابط ورته وایي أين ستقیم، أين چیرته، تقیم پاتې کېږي، ستقیم پاتې بشي، چیرته به پاتې کېږي. دا د تقیم چې دی دا حال دی، وبښئ راتلونکی هم دی، او ستقیم چې دی دا نو مستقبل دی. مستقبل یا راتلونکې زمانه چې ده دا یې په دې سره ستقیم کړی دی. لکه پښتو کې وایي چېرته پاتې کېږي، دا هم راتلونکې زمانه ده، د راتلونکي په حال کې یو اوسنۍ خبره ده، خو لا ترسره شوې نه ده. خو که ستقیم چېرته به پاتې کېږي، دلته پاتې کېدل نه مطلب داسې پاتې کېدل نه دی، اقامت ترې مطلب دی. داسې اقامت یعنې دا 3 هفتې چې ته شپه او ورځ چېرته یې، شپې به دې چېرته یې، ورځې به دې چېرته یې، نو دې ته دغه پاتې کېدل هدف دی. مسافر ورته وایي سأقیم، زما اقامت به فی فندق قریب، په نږدې هوټل کې وي. فندق هوټل، قریب نږدې، من المسجد الحرام، مسجد حرام ته نږدې هوټل کې به وي. الضابط ورته وایي اقامة طیبة، ښه اقامه ولري، ښه وخت د پاتې کېدو ولري. وعمرة مقبولة، او د الله په نزد قبوله شوې عمره ولري ان شاء الله. المسافر ورته وایي جزاک الله خیرا، الله تعالی دې نیکه بدله درکړي. راځو الحوار الثالث. بعضې ورونو میسیج یې کړی وي راته او غوښتنه یې کړې وه چې درسونه که لږ اوږده شي نو لږ به ډېر درس وایو، څه خبره نه ده. الحوار الثالث، دریم حوار. اهلا وسهلا، دا موظف او مسافر بار بار نه وایم، موظف هغه څوک دی چې وظیفه لري، او مسافر اهلا وسهلا، په خیر راغلی. مسافر ورته وایي فقدت حقیبتي، فقدت ما ورکه کړې ده یا مې ورکه کړه. نو دلته اوس وګورو فقدت دغه اخرنۍ تا کې هم ډېرې لږ خبرې شته، ډېرې نه، 1-2 خبرې به پکې وکړو. فقد ورکه شوه، فقدت ما ورکه کړه، فقدت تا ورکه کړه. که دا ټیکو تا ورکه کړه ښځینه تا، فقدنا موږ ورکه کړه. نو دا اتینا، او دا خو د هغه په اول سر کې دي، وبښئ د فعل مضارع. نو دغې ته باید متوجه اوسو. فقدت حقیبتي، ما بکسه ورکه کړې، حقیبه بکسه، حقیبتي دغه اخره کې یا چې ده د ملکیت یا د قلمون قلم،
قلمي زما قلم. فقدت حقیبتی یعنی زما بکسه مې ورکه کړې ده، ملکیت دی. من أين أنت قادم؟ هغه کس ورته وایي څوک چې وظیفه لري د کوم ځای نه راغلی، د کوم ځای نه راتلونکی، له کوم ځایه. پښتو کې وایو که نه، له کوم ځایه. انا قادم من بنګلادیش. دلته بنغلادیش وایي، خو چون چې موږ او تاسې پوهېږو چې بنغلادیش نه دی او بنګلادیش دی، نو بده نه ده چې بنګلادیش وایو. په الفاظو کې عربان هم قاف ته ګاف وایي او حروف اخوا دېخوا تلفظ کوي، موږ به یې وکړو. انا قادم من بنګلادیش، زه د بنګلادیش نه راغلم. أين الجواز؟ پاسپورټ کومه دی. و أين التذکره؟ او ټیکټ دی کومه دی. المسافر ورته وایي هذا هو الجواز، پاسپورټ دا دی. وهذه هي التذکره، وهذا نه دی، هو نه دی، چې دی وهذه، ځکه هذا مذکر لپاره او تذکره وګورئ اخر کې تای مربوطه ده. تای مربوطه چې دی دا د تأنیث نښونه ده. د پلیلیست ته که لاړ شئ هم د یوټیوب کې د مؤنث او مذکر پیژندلو نښې ښه تشریح شوي دي، هلته دې ته اشاره شوې ده. وهذه هي التذکره، او دا ټیکټ دی. ما لون الحقیبة؟ نو اوس دا غواړي چې هغه بکسه چې ورکه شوې د هغې پوښتنه ترې وکړي. ما لون الحقیبة؟ د بکسې رنګ څه دی؟ د بکسې رنګ کوم دی؟ کوم رنګ بکسه وه؟ المسافر لونها اسود. لونها که چېرته زه داسې یو شي ته اشاره کومه بکسې ته او وایم لونه او لونها، څه فرق دی؟ لونه د مذکر لپاره، مثلا که زه وایم القلم لونه ابيض، سپین رنګ و. الحقیبه تو مؤنث ده که نه، لونها دا به لونها اخر کې د اشاره د غایب لپاره چې کو، نو هو د مذکر لپاره او ها د مؤنث لپاره، ښځینه لپاره. نو لونها اسود یعنی حقیبه بکسې ته اشاره ده. لونها اسود، رنګ یې تور دی. موظف سره حتما بکسه خوا کې وایي پیدا کړې ده، ورته وایي هل هذه حقیبتک؟ هل هذه، آیا دا، هذا نه دی، هذه دی ځکه مؤنث دی بکسه. هل هذه حقیبتک؟ آیا دا ستا بکسه ده؟ که ستا، کې ستا، خو مؤنث لپاره چون دا مسافر مذکر دی نارینه دی. هل هذه حقیبتک؟ آیا دا ستا بکسه ده؟ نعم، هو، هذه حقیبتی، دا زما بکسه ده. الموظف ماذا في الحقیبة؟ په بکسه کې څه دي؟ تحقیقات هم کوي. بکسه کې څه دي؟ المسافر ورته وایي فی الحقیبة ملابس، په بکسه کې جامې دي. څوک ورته کالي وایي، څوک ورته جامې وایي، خوا کې ګاونډیان ورته کپړې وایي. نو فی الحقیبة په بکسه کې ملابس جامې دي. الموظف ورته وایي افتح الحقیبة، افتح خلاص کړه. خو زه خلاص نه وایم، خلاصه ځکه وایم چې بکسه مؤنث ده. افتح الحقیبة، بکسه خلاصه کړه. المسافر نعم، هو، هذه حقیبتي، دا زما بکسه ده. دا وه 285 نمبر صفحه. راتلونکی درس به انشاءالله د مفرداتو او تدریبات به شروع شي. بیا مفردات به هم پکې بله ورځ ولولو، ته وګورو که لږ وي اسانه وي داسې اشاره به ورته وکړو، یا به خیر دا به هم نن ووایو. نو المفردات العرض، مفردات الفاظ دي. یفتحو خلاصوي، یقیمو پاتې کېږي اقامه کوي، یغادرو ځي هغه ځای پرېږدي. یقیمو او یغادرو د یو بل ضد الفاظ دي، لکه یقیم یو ځای کې څوک پاتې کېږي، یغادرو هغه ځای چې څوک پرېږدي یا ترې ځي. یفقدو ورکوي، تذکره ټیکټ، تذاکر ټیکټونه، المطار هوایي میدان، فندق هوټل، حقیبة بکسه، الخطوط السعودیه سعودي ایرلاینز یا هوایي خطونه، الخطوط الاندونیسیه اندونیشین ایرلاینز چې ورته ویلی شو اندونیشیایي طیارې به ورته ووایو. تأشیرة الخروج پښتو کې ورته د خروج ټاپه وایو. تأشیرة الدخول د دخول ټاپه. قادم راتلونکی، السعودیه مالیزیا کشمیر اندونیسیا بنګلادیش بنګلادیش. دا نو د هیوادونو نومونه دي، اړتیا به نه وي چې معنا یې کړو.
لاندې التدریب الاول. نو تدریبات به بله ورځ ووایو، نن لپاره لږ لږ به انشاءالله کوشش کوم چې درس ډیر کړو، خو د نن لپاره هم دومره درس بس دی. شكرا لاستماعكم، ونلتقي إن شاء الله في الدرس المقبل، وإلى اللقاء القادم. أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.